وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام بخاري رحمه الله بدي مبارك كتاب كيد كتاب الرقاق مبارك خبر رواني به آغا خبري چه باغيس رزلونا پستيگي أو نرميگي أو باغي كي منغ باب شروع کرده و پاخرني بيان كي باب نفخ السور پشپلي كي پوكي كي دل دي مبارك خبر روانه و او منگ تفصیل ذکر کرده او دیر خبری منگ دی بارک کرده وی چی دا شپیلی کی پوکی کول سمطلب دیو سوک بے کئی او کل بے کئی او دا شپیلی ستا وی او اس دا شپیلی شتی او کنا دا طولی خبری بینشی وی یو سو خبری پاتی دا غب ذکر کو بیا پا دی باب کی دو حدیثو نی اگر دو حدیثون و بیان کو محکب زود اللہ پا توفیق سرد آخرنی خبر منگ دا بیان کردی وا چی دا شپیلی کی دی شپیلی کی با دا پوکے پا کم عرز کی دا جمعی پورد دا جمعی پورد دا سحر نانور را خطو پوری دا گئے منس کی با دا شپیلی کی پوکے کی بلا مسئلہ دا گئی نباد داد چی دا سو پیری با پا دی شپیلی کی پوکے کی گی یا دا شپیلی با والے کی گی نو مشہور قول او دا امت تا اکثر علماء قول آگا دا دی چی دا دو پیری دی دو پیری با شپیلی والے کی گی اسرافیل علیہ السلام با دو پیری پا شپیلی کی پوکے کی اولنی تولے کی گی نفخت الصعق آگا شپیلی چاگی سر با بیوشی ریزی پدی طور خلکو مرگ آگا شپیلی چی پاگی سر با پدی خلکو بیوشی گبراہت و مرگ ریزی او دویم شپیلی داگی تولے کی گی نفخت البعث دی دویم شپیلی سر با اللہ بیا دا مخلوق طول را پاسی آگا سمر چی بیوش شیوی دی مڑا شیوی دی او سمر دگا اولنیش پیلی سر او سمر چی دا مخ کی نمڑی دی آدم علیہ السلام نوال او دا طول مخلوق با اللہ را پاسی دا قبرونونا نو مشہور خبرم دکا دا چی دو پیری بش پیلی والے کی اولنی پیر سر بس کی بیوشی گبراہت و مرگ برازی او دویمی سر با خلق بیا را پاسی اللہ سبحانہ وتعالی پا قرآن کی دے خبری تا اشارہ کردی دا اللہ وی وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ اللہ وی پوکے بھوکڑیشی پش پیلی کی فَصَعِقَ بیوشی برایشی مرک برایشی پا آغا چا باندی چا پاسمانونو کی دی او پا زمکا کی دی الا من شاء اللہ مگر اگا سوک چا اللہ ہوا دی پا دی کی دا مفسرینو خب پخانے اختلاف تے چی دا استثناء دا چا دا پارا دا سوک دی چی دیش پیلی وحلو سر دا اولینی پیر پا دی بیوشی و مرک نرازی الا من شاء اللہ یعنی واضح دادا واللہ اعلم او دا بعض مفسرین دا قول چی دین مراد دا جنت حوری دی او دا جنت غلمان پا ہوئی باندی با دا مرگ او دا دیشپیلی سر دا بیوشی دا با نرازی اگر کپ دی کنور اقوال شتی تفسیر پا درسونو کی آگا منگا تفسیلن ذکر کردی دی مقصد زمان دی آیت ندا بینول دی چیشپیلی دو پیروالی کی گی دا مشہور قول دی اللہ بیسوی ثم نفخ فیه اخرى ف
فإذا هم قيام ينظرون ودوين بيرشي بيبديش بيريكي بوكيوشي فإذا هم قيام ينظرون لطول مخلوق برباسي وقوريب وأشرقت الأرض بنور ربها أو دازمك برناشي برنا برنا درب داغي سرا لكي الله سبحانه وتعالى بخفل حساب كتاب لرازي دا قيامت بورس وأشرقت الأرض بنور ربها دا بناشنا منزري چه لازمك كلا رناشي برنا دا الله سرا بنور دا الله سرا ووضع الكتاب او عمل نام براودش انسانانو چه سکڑی دی سچ لکلی شوی دی سچ ریجسٹر شوی دی اگر طول هر سبر او استیش وجیء بالنبیین والشهداء او اللہوی پیغمبران برا وستیشی شهیدان گواهان دا برا وستیشی وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ او فیصلہ بوشی دی مخلوق پا منز کی پا حق سرو دی چا سر بظلم نکیج وَوُفِيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ او هر نفس تا با آغا سمیلاوشی چی سے کری دی او اللہ خبو دی پا آغا سچی دی نفسونو کری دی نو دا بناشنا وخی چی پا منگ طورو باندی برازی وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا کل چی لازمک رناشی ونور دا اللہ سر بغض الکتاب وعمل نامی براخ کارشی منگ چی سکڑی دا طول ریکارڈ با اللہ منگ تراخ کارکی پیغمبران برا وستیشی گواہان براش سوک با اخو دیخوانی شی کول گواہان اللہ پا خفل گوا دی بیا ملائک پیغمبران دا طول پتا بانی گوایی کئی او دا قرآن حدیث کی رضی چی قرآن یا استاد پارا گوا دی یا پتا گوایی کون که دی دا زمکا از ما کمم خبری که او دا دی هر سنبات چی کل اللہ سبحانه وتعالی مهروی کنه دا دی انسان پا خلا بندی نو دا دا استرگی دا دا غوگونا دا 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 خپی دا دا لسون را طول بخبری که نو که تا داوی چی دا خلاسی اولار با اموم ما نو دا خلاسی لار گوله دا قیامت پورو صرف یو دا او گده چی دنیا کی دی اللہ رازی کرده بس بل یو لار نشت او اس که تا دی دنیا کی دیر زن پت را پت که ده مخلوق نخود اللہ نخود نیشی پتی ده وو ده الکتاب که تا دیر ده موبایل نه هستری ڈیلیٹ که او چی چا تا پتا ہونه لگی چی ما پا موبایل که سکتلی که تا دیر بحر خلکو تا زن صوفی او ملی سیب او دیندار او هر سا زن خکارا که رب العالمین علام الغیوب ده علیم بذات الصدور اگه پا زنونو بندی پوه ده اگر در زرده حال نخبر ده یعلم خائنت الاعیون دسترگو پا خیانت بانیم اللہ پویی ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسو اللہو دا نور حرس خبری دا انسانان چی دا کم خبری پا بارکی صرف سوچ کی دا ما تمعلوم چیز خبری بارکی سوچ کی نگر پا دی کار نکی کت زاہری زمانگ نزان پٹ کی یازتا سو نزان پٹ کم ادارت در زرده خبرو کم سید زب پو نشم که دیشی تما تا زایره که دیندار اخکاره وزتا تا دیندار اخکاره و دا طول هر سب دا قیامت پا روز روزی یو مطوب لسرائر اللہوی پا آقا روز بزر ازون را اخکاره کم دا سینو آقا سچی دن پراتی دا طول هر سب اللہ رو بس او دا اللہ سی بندگی داده چی تتی پا پتکیم یریگا و پا اخکارم یریگی تا بندگی دا اللہ دا عجیبه بندگی دا اللہ داده چی پا اخکاره کتی او دا کم تقوی دا چی تا دا خلکو پا مخ کی دینداره او چش پشی او یوازی شی بی حر سکو دا خود تا دا اللہ نیریگی دا خود تا دا مخلوق نیریگی یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ و هو معهم اللہوی دا منافقانی ذکر کردی وی دو یریگی و شرمیگی دا خلکو ناو نشرمیگی و نحیا که دا اگا اللہ نچی اگا ہمین شر دوی سرده نگه تا دا خلکو دا یرین دینداری که او دا حیاء دا لسنو دا دینداری دا اللہ دا پار بیان نده دا خوزان سر جیب کی ساتا فائده دلم ندرکی بلکه اولتا دا نقصان سبب گرسی
چې کله د الله ته پوه شي کې قیامت پورې چې بنده زما دې ولې حیا نه کوله چې دې مخلوق نه دې کوله. نو وضع الکتاب دا به ناشنا منظري چې کله دا کتاب راوړی شي او پیغمبران راشي او ګواهان راشي نو خبره مې دې پورې کوله چې په هغه ورځ د خلاصي لار هغه صرف یوه ده چې الله دنه راځي او چې الله دنه راځي نه وي نو یوه لارهم د خلاصي نشتي. یوه لار هغه د خلاصي د قیامت په ورځ د بغیر د الله د رضا کولو نه هغه بله لار نشتي. نو دوه شپېلی شو او حدیث کې داسې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي قیامت ته به نږدې یبقى شرار الناس في خفة الطير وأحلام السباع لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا. قيامت بني جديد سخلك باتش تغيب دساروه دزناورو بشاني نبا سي خبر بيجني نبا غلط بيجني نبا روا بيجني نبا ناروا بيجني او دناروا رد بمنكي بلكي ناروا بوتخخ كيري د خلکو نه به داسې څاروي او ځناور جوړ شي او شیطان به په ځان پسې روان کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته وي شیطان به وته وي ته زما خبره نه منې. دوی به وته وي چې ته موږ ته څه فما تأمرنا ولې موږ څه وکړو. فيأمرهم بعبادة الأوثان هغه به ورته د بوتانو د بندګۍ دعوت ورکړي. نو دوی به هم په دقه بېدینۍ کې او هم په دقه نافرمانیانو کې پراته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ينفخ في السور نو شپېلۍ به وویلی شي یا دې شپېلۍ کې به پوکې وکړی شي. اولنی کس چې د اسرافیل علیه السلام د شپېلۍ د آواز اوري به رجل یلوط حوض ابله چې هغه به د خپلو اوښانو دپاره د اوبو یو حوض برابرۍ لګیا به او په هغه باندې به دا آواز ولګي. نو دی به بېهوشه شي مرگ به پرای شي ویسعق الناس او بیا به یې ټولو خلکو باندې دغه بېهوشي او مرګ راځي. دا حدیث امام مسلم راوړی دی او سبحان الله دا به داسې اچانک کیږي دا هر څه. الله وایي ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. الله وایي دوی انتظار نه کوي مگر د یوې چغې. هغه چغه به دوی داسې اچانک رانیسي که نه چې دوی به لګي د یو بل سره به مارزې کوي باسونه به کوي او دا چغه به پرای شي. فلا یستطیعون توصیه ولا الی اهلهم یرجعون. نو دومره وخت به ورته میلاو نه شي چې وصیت وکړي. اکدم به د دې سره په دوی باندې مرګ او بېهوشي او ګبراهټ راځي د وصیت تیم بم نه چې دوی وسو خبري وکړي. ولا الی اهلهم یرجعون نبو سره دومره ټیمی چې دوی خپل کور ته واپس راشي. الله وی مخکې ونفخ فی الصور فاذا هم من الاجداث الی ربهم ینسلون. او بیا به په شپېلۍ کې پوکې وکړی شي نو دوی به د قبرونو نه ټول راپاسې خپل رب طرف ته به روان. دا آیت کوم صورت کې دی؟ سورة ياسين كده. فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون دا ايتون مدي دا پاروي چه دينم دا خكاري چه شپلي كي پوكي سو پيري ده دو پيري ده. اگر که شيخ الاسلام ابن تيمية رحمه الله او باز نور علماء اغوي داوي چه دا دري پيري دا شپلي كي پوكي بكي يو شپلي بوالا كي ناغوي ديسي تقسيم كي وي اولاني اولنی پیر چې به کومه شپېلۍ والی کېږي هغې ته نفخة الفزع وایي. هغې سره به دا خلک ګبراو شي او بیا به په هغې پسې دغه دویمه شپېلۍ چې هغې سره به په خلکو مرګ راځي درېیمه په هغې سره به بیا خلک راپاسي. او دلیل هغوی دا ذکر کوي ویوم ینفخ فی الصور ففزع من فی السماوات والارض. الله وایي کله چې شپېلۍ کې پوکې وکړی شي نو ګبراهټ به راشي په هغه چا باندې څوک چې په اسمانونو او په ځمکه کې دي. خو د دې خپل جواب هغه دا دی چې شپېلۍ هم دوه دي دوه پېرې والی کېږي. نو دې ایت سره به څه کوو؟ دې کې خو الله وایي چې ګبراهټ پرای شي هلته وایي بېهوشي او مرګ پرای شي. نو جواب د دې دا دی چې دې کې څه معنی دی؟ داسې داسې خبره خو نه ده چې نه شي کېدی چې د دې اولنۍ شپېلۍ سره اول به ګبراهټ راشي په ګبراهټ پسې به مرګ راشي.
نو دا یو شپیلې ده چې پای کې گبراهټ هم دی او پای کې مرګ هم دی، بیهوشي په کې هم ده، مرګ په کې هم دی. او دریم شپیلې بیا د څه دپاره ده؟ د خلکو د راپاسېدو دپاره ده. بیا نو مضبوط قول هغه هم دقه د جمهور العلما ده او د اکثر علماو د امت چې شپیلې څو پیروالی کېږي؟ دوه پیری ده. دې نه بعد بله مسله به ته ذکر کړو، هغه ده چې د دې دو شپیلو په منځ کې څومره مدت دی. نو حدیث کې حدیث راځي، امام مسلم راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما بین النفقتین اربعون، د دې دو شپیلو په منځ کې څلوېښت دی. قالوا یا ابا هریره اربعون یوما، ابو هریره ته خلکو وی ابو هریره وی څلوېښت ورځې یادې وی نه، وی اربعون شهرا سلویخ میشتی ده وی نه، وی اربعون سنه اغوی وی نه. صرف دومره خبره ابو هریره رضی الله عنه کړی ده چې دو شپیلو په منځ کې سلویخ دی، او دا دلیل د هغوی په تقوا باندې دی چې څومره خبره ورته یاده ده دومره کوي. دا ورسره د ځان نه لګی چې ورځ دی که شپه ده که کال دی، هیر شوي چې دي یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دقه شان اورېدلي، دې ته وایي تقوا دا بوی. او دا بس نن سبا راپاسېدلي په حدیثونو کې شکونه پیدا کوي، نو که دا داسې شوي او که دا داسې شوي، نو جواب یې دا دی چې دا ستا په شان دروغجن خلک نه وو. هغه راویان د امت او هغه علما د احادیثو د امت چې هغه مشهور دي په ایمان سره په تقوا سره په رښتینوالي سره، هغه وایي ستا په شان دوکه باز او دروغجن نه وو. هغوی د یوې خبرې خیال کړی دی، د یوې خبرې د صحابه کرامو نه واله او بیا دې سره زه د دې مشهورو محدثینو پورې. نو که دا وایي داسې شي او که دا داسې شي، دا اوس دی د خپل ځان خبره کوي. دی په خپله کیدی شي چې په دین کې دروغ ووایي، کیدی شي په الله او د الله په پیغمبر دروغ ووایي. نو بیا د امت په دغه علماو چې هغوی دا حدیثونه موږ ته رارسولي دي، د هغوی په باره کې هم دی دقه ګمان کوي کوم کار چې دی کولی شي. او الحمدلله موږ به ګوره صحیح یو، زموږ به تقواداري صحیح. خو که موږ خبره شروع کړو نو پکې زر پیرې احتیاط کوو چې یا الله خیر چېرته د خولې نه هم داسې خبره ونه وځي چې هغه الله ته نسبت کو الله نه کړي، یا پیغمبر ته نسبت کو پیغمبر نه کړي، بلکې دی پورې الحمدلله احتیاط کوو چې دې څه خبره ونه کړو صحابه کرامو پسې، هغه صحابه کرام ونه کړي. بلکې موږ ته خو علماو دا تربیت راکړې ده زموږ استادانو، وی که چېرته بیان کوي که چېرته کتاب لیکي او د یو عالم خبره رانقل کوي، نو دوه خبرې به کوي، دوه خبرو احتیاط به کوي، کتاب لیکلو کې او په بیان کولو کې. د کوم عالم خبره چې دې رانقل کړه نو وی وایا وایي دا هغه کړې ده چې داغه فضیلت راښکاره شي، د ځان نه داسې غټ مولا مه جوړوه پردې خبرې رانقل کوي خلکو ته نوم دغه چا نالي چا چې کړی ده، نو خلک څه ګومان کوي چې دا دی لګیا دي. نو یو خو هغه سړي ته نسبت کوو چې داغه فضیلت او علم راښکاره شي. اوس نن سبا زموږ په دې ملکونو کې بل کار شروع شوی ده، او افسوس خبر ده چې بعض مولیان پکې واقع دي. او هغه څه کار دی لکه اوس د عربو د علماو کتاب براوالي چې داګنې زمون خلک خبر هم نه چې عربو کې یو داسې مشهور کتاب دی یا یو عالم دا کتاب یا غیر مشهور کتاب براوالي، هغه به صرف څه کې پښتو ته ترجمه کی یا اردو ته ترجمه کی، له پاسه به نوم خپل ورواچي فضیلة الشیخ العلامه المحدث المفسر، هغه دا کتاب لیکلی. څومره ظلم زیاتې خیانت دوکه درو او غلا. یو سړی په کتاب باندې ځان ستړی کړی ستړی کړی دی، خپل علم یې لګولی دی، خپل وخت یې لګولی، ته راشه د هغه ټول کتاب راوله خپلې ژبې ته واړو بیا به خپل نوم واچوه. دا غلا دی د کتابونو او دا خیانت دی. نو یوه خبره دا ده چې دا موږ ته خویې شوي دي د عامو خلکو یم، ګوره د عامو علماو، پرېږده د الله خبره او د پیغمبر او د صحابه کرامو، د عامو علماو. یو چې وایي د دوی خبره کوي، د دوی څه خبره کړي نو دوی ته نسبت کوي. دویمه احتیاط په خبرې نقل کولو کې به کوي، داسې نه چې داسې ووایي او په داسې طریقې بیان کړي چې په هغه طریقې سره هغوی نه وي بیان کړي، نو د تاسو په هغوی باندې د هغه خبرې هغه خبره پرې ورتپئ چې هغوی نه ده کړي. دا زموږ احتیاط دی الحمدلله د عامو علماو په باره کې. نو چې زموږ د کمزورو دا احتیاطات دي، د الله په توفیق سره او دومره احتیاط کوو،
صحابه کرامو بسومره احتیاط کو، تابعینو بسومره احتیاط کو، د دین دی امامانو بسومره احتیاط کو، امام بخاری، امام مسلم، امام نسائی، ترمذی، ابن ماجه او د نور محدثین دو بسومره احتیاط کو. نو دا د صحابه کرامو تقوا ده. سلویق ما ته پته نشته. بدوي چې ثم ينزل الله من السماء ماء، بیا به الله د اسمان نه اوبه راووري. د دې دو شپېلو په دې منځ کې چې کله دا څلوېښت تیر شي نو څه به راشي؟ اوبه به د اسمان نه راشي. فینبتون کما ینبت البقل، نو دا خلک به د ځمکو نه دې سره وځي لکه څنګه چې سبزي راوځي. قال وليس من الانسان شيء الا يبلى، پیغمبر صلی الله علیه وسلم انسان کی چې سدی دا خوري کیږي، الا عظما واحدا وهو عجب الذنب ومنه يركب الخلق يوم القيامه. دا حدیث امام مسلم راوړی چې انسان ټول خوري کیږي، صرف یو اډو کې دی چې هغه نه خوري کیږي، هغه ته عجب الذنب ویل کیږي، دم لا بلکل اخرنی حصہ دی کوناٹو دا ڈوکی سرا بلکل اخرنی دی تعجب الذنب پارا بی کیوے لکی دکا ڈوکی نخوری کی دا پاتی پا قبر کی اون دا دگی نبا اللہ دا مخلوق پا دویم پیر بیارا پاسی. نو دلتا دو خبری یوا دا بدن چی نی استعمالی دا اللہ دا پارا نو کی پیسے زمانگی او ملگری وی زمانگی او استاز با منگ تا کل سبق وی نوی داغ پا قاریدو کی او دیر خیسته خبر وی کولا وی دا خبر وی سلی تا کولا وی دا بدن دا غوخی او دا غد پتزان دا تا دی چنجول دی قبر لساته لی کسی سکار خودوالا کنه نو یو نیم سلی دا بدن دا دنیا دا پارا ساته لی چی پا دی با صرف مزدوریانی کوم و پا دی با دنیا عیش شرطون کوم او اخیره که بسل ویسم چینجولا اخیره که پی چینجی مارشی و ماران و لڑمانان و داو بمارشی خنو دا اللہ دا پاره اولی نیستی ماره دا قاسم خوری کی پا دی کم خواهیس چی تا کچر تا دوکا شوی چیزا خیسته اما دا تا ورش دی قبر لی او سور زیبات توین چی دی مولی سر سهل کی او کپا دی چی زوانی مو بدن می غرطه نو دا عادیانو سمودیانو دا اوی قصه بطوری دلی جاگه سن کومونو اغم اللہ دا خورو سر خوری کردی نو دا بدن دا گره اسم خوری کی کتی غواری و کتی نگواری دا خوری کی نو اسی چنجو لما ساتا مرا او اسی خورو لما ساتا کارتی والا اللہ پی رازیک اللہ تا پی نجدیش کتب پیزان اللہ تا نیجدی کی او کتب پیزان اللہ تا ننیجدی کی انجام ستا دا بدن اگم دا قدی جدا با خوری کی نوچی او بدن خوری کی دو والده او بیتا تا دا موقع نمیلوی نو دا بدن تا دا خوری کی دو نمخ کی پا دنیا کی اولی نخوری کی دا اللہ دا بندگی دا پار اولی نلگی دا اللہ با بندگی کی دا سیرت دا مؤمنانو چی کل روالی دا پخانو مؤمنانو را روانی دست چی دوی دا اللہ پلار کے زن ٹکڑی ٹکڑی کڑے دی ناغوی تا دا پتوا چی دا بدن منگل اس پایدن را کئی پا آخرت کی الا دا کچر تا دا بدن منگ دا اللہ دا پارا قربان کو بیرا لپاید را کئی زکا غوی دا بدنون دا اللہ پر ازا کی ٹکڑی ٹکڑی کڑی دی خوری کڑی دی زدانے ادوم چی پینزو وقت موز بے کو کستا زدی تا خیال تلے ہاں چی بدنی بدی کی سلے کڑو چی سی چلوے کو پی انسا وقت موز داخو آگوی دیسی کو چی تپوسی مکو خوری کول زمانت داویم چی دشمن سر پا مقابلے کی آگوی ٹکڑی ٹکڑی شیوی دی ٹکڑی ٹکڑی شیوی چا بے پی جندلوم نجرہ سوک چی زکی چا آگوی تا پتو چی دا بدن علم علم فائدرہ کی باخرت کی چی دا بدن سر اللہ را پارا ولا کو دا دوم که لگ دیر تی دا اللہ دا پار استعمال کنو سکی پا مزدورو کی منگ سمر خراب کری دا بدنو کنی دا خراب شن پا لوبو کی دا منگ سمر خراب کری دی کنی دی خراب شوی دی کنی او دیسی پسی بیازا ما تی یو کس دووی چی پا دینداری کی بدن تسا نقصان رسید
وخیماتی ہو کم ورز تا بدن تا نقصان رسیدلی دی ڈاکٹر ویلی دی چی تا تاجوب دیر اگدو گدکی لک کمی کود آگی دلا سری پادو کدر لگلی دی ذہن دی دیر زیاد استعمال کردی پا علم یا دولو کی پا قرآن یا دولو کی ڈاکٹر دا تدویلی چی لک دا بوچ کم کد ذہن نا نظر دی خراب شوی دی کتابونو تا دا کتو دلا سن وی خیا کرنا ما تو سگیو کس رو خیا دا بدن چی پا دی کی سس نقصانو ری دنیا دلا سر ہوئی ملاگانی بگی دا خلکو ماتی شوی پا کتونو کی پری ہوئی نو کچر تا منگ دی دنیا دا پارا جرا جسم سمر لگو کنا کتا دی یو معمولی برخم رواق استا اللہ دا پارا مولا گورنو دیر لوی فائدہ و منگ تبیلوشی واللہ دیسی دیسی کارونا کی دا باس خلق چیزو تا حیران شم جرا دوی کئی سنگ سار پا طور تیارو لارو شو دا سخ کارونا پا بلاکونا اوچه تاول سیمت اوچه تاول دیوالونا ما تاول بلدنگونا را چاول دا وور کار با کئی سخ کئی که با وور استعمالی گی دا بجلی کار با کئی چیئے که دا مرگ یاری دا طول حرص تا دا تیاری زکر چی صرف دا دا ماخام پا خیره کیا دا ورس پا خیره کیا دا تیو سو روپی ملاوی گی نو که دا بدن دی دا اللہ دا پارا ولگو نو دا جون پا خیره کیا برا تا آغا سمیلاو شی چی چی دنیا با دیم پا آغا کشمار چی چی ودی گتل با کیا و آخرت کی با مگردی ناسی مخاوری کی روان روان خاورو لیو طول ہاں صرف پیغمبران آگے خرک دی چی اللہ ساتلی دی او دا گوی بدنونا پا خاورو باندی سی دی حرام دی اگر نا خاوری کی او سلات پتہ دی چی دا سلویخ ورزی دی او کسلویخ ابتی دی او کسلویخ میاشتی دی او کسلویخ کال دی خود دارت او فائدی زکر کم چی دا بعضو صحابہ کرامونا دا مشور شوی دا چی اگوی سلویخ کال ویری دی لیکن او حدیث کی دیس رازی چی انس رضی اللہ عنوی دی دقی خبر رکی دی اسرافیل علیہ السلام دی شپیلی نوی چی فتم کثو الخلائق موتا ما بین النفقتین 40 عاما کل چی دا ولنی شپیلی والی چی دا آغا وقت نوالی دی دویم پوری دا خلق بمڑا پراتی سلوی احکالا اللہ عالم دا باز صحابہ کرامون و باز صلفون نقل دی او امام دینوری رحمه اللہ دا روایت روڑے دے سندن سیدے خواہ بلے مسئلہ دی دوی مش پیلی سر با اللہ دا خلق رپا سی مخی آیت تیر شو ثم نوفخ فیه اخرى فَإِذَا هُمْ قِيَامُ يَنْظُرُونَ دویم پیر چکلش پیلی والیشی دا خلق با طول رپا سی گوری با یوم یقوم الناس لرب العالمین پا غورت چی خلق با اللہ تا ادریگی اغم دقش پیلی چی کلوالش ونفخ فی السور فإذا هم من الاجداث الى ربهم ینسلون او شپیلی که با پوکی وکلیشی نو دی با طول دا قبرون نرپا سیل اللہ تا رب تا براوالی او دا بنا اشنا حالی دا معمولی خبر مگنی گوری دا قیامت تا زلزلا او دا شپیلی که پوکی او اللہ تا دا ادری دا دا دیر ناشنا حالات تی دیر ناشنا حالات اللوی واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب کل چی با آواز کون که آوازو که دی نجدی زینا شپیلی بو والیش واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب یوم یسمعون الصیحة بالحق ذَانِكَ يَوْمُ الْخُرُوجِ اللہوی دا غورز با دا قبرون ندر آواتو ورسی ناشنا منظر بای چکل خلق دا قبرون نروسی او طول مند وی دا اللہ تربت او طول روانی آگا تربت او سری پی انسانان نا پیریان ساروی زناور دا طول وی دلو حوش حوشی رد دا ساروی و زناور بم اللہ دا قامت پرز را پاسی میدا با سمر ناشنا منظر او ماو تابم پاگی که مندی وو او ماو تابم روانیو دا اللہ تربتا و انشاءاللہ نیجدی در سونے که بدا خبر رایشی چی بسط طریقہ بدا انسانان اللہ تا مخامخ کیگی او سحی ات بی پا کم شکل کی با مخامخ کیگی نو دا مخامخ کی دا اللہ تا او
الله سبحانه وتعالى في سورة القارعة كده خبر ذكر كده يوم يكون الناس كالفراش المبثوث داخلك بدا ده پتنگانو پشان خوارواري دي سبه ده پتنگان چه كلا تويني كنا او دير شي دي ليرتا و دي رنا ترا جمع شي او داسي گد ور ده هر سيدك كده ده کشان بدا انسانان ده قيامت برو چه كلا رپاسي و الله سبحانه وتعالى تودريك نمخ که حدیث تیر شو چه باران بر اووریگی دا باران چه کل را اووریگی نو دا دین باران دلاز با اللہ دا خلق دیس را پاسی لگا سنگ چه سبزی دا زمکن روزی او مخ که حدیث دام تیر شو چه طول انسانان بخوری شوی طول انسان بخوری شوی سوای دا یو اڈوکی نا چه غیت عجب و ذنب وی لکیگی دا قیو اڈوکی و پاتی شوی دا دین و بید انسانان بدوین پر اللہ را پاسی أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه الله ويدي دي إنسان دا قمان دي چي منغ برده دا عدوكي بيار عجم نكو بدوين بير بلا قادرين على أن نسوي بنانا الله ويزي خوبا دي قادر ما دا إنسانان چي زر پاسون بدوين بير کنا دا دي گوتو دا بندوني چي سنگ بدونيا كيوم دق شما بباخرت كي دی گوتو دخپلو گورا دی که دا کرخی دی که دا بندونا دا قیامت پورز بم دق قشانی پا دی که بزر برابر پراخ نئی اللہ ویزا بدل حدیث بدوین پیر رپاسو اوگا تسکرانا دا وما ذالک علی اللہ بعزیز اوگا اللہ تسکرانا خوند او بار بار دا تمنس که دا خبر کوم چی دا پا که سوچ کوا چی تب پا دی خلکو کی زب پا کیما سوچ نورو تا مبوزه سوچ اول زان تا بوزه چه تبم پا دقا خلقو گی کم چه بده ده عجب و ذنب نه اللہ بیارا پیدا که پا دویم پیر نو کل چه دا بدنون جور شی لکه بارانو شو دا غیس را بدنون دا قبرون نه رووتو بدی که بلا سانه اللہ بی صرف اگر زور شکل تراولی خود ساب پا کی نئی ساب پا کی بیا چولے کی گی کلے چی اسرافیل علیہ السلام دا دوی مش پیلے ہوئے چی کلے دا دوی مش پیلے ہوئے بس دا خلق با طول رجوان دیش اللہ وی وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت اللوي ويلا غزاتي چه ده باران نمخ کی سلی راولیگی بطور ده زیری خلق خوشحالشی چه سلی دنو سبکیگی باران برازی او ده وریزی روانی کلی دی سلی ده درنی درنی وریزی چه اگه ده اوبون دکی سقناه لبلد ميت یو ملخار یو وچ خار اغیت اللہ وزد وریزی ورولی گم فانزلنا به الماء دا غزین اوبراش دا وریزون پی اوبرا وریگی فاخرجنا به من کل ثمرات او دا دقی باران دلال سالله دزمکی نصر اوباسی قسم قسم میوی ایت می دید پار اوی اللہ وی كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون الله يدقش هم بدا مريم دا قبرون نرو باس وجي ويتاسو نسيت ولا يدي خبرون سنجا الله يدي باران سرا دا زمكينا فصل ميوي روتي دقش هم بدا باران سرا دا انسانا بدوين پر الله رباس دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواته وكس راغي یو مشرک راگه زن سر زور اڈو که را وڑا پاگی دیسی زور کو اگا اڈو که دیسی او ری جیت پی تسوی چا اللہ بدار پاسی دا اڈو که دا با بیارا جون دیکی اللہ ایتون نازل کرو وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا اللہ وی منگ تے مثالوں نے بیان کرو وی زان تیر شوی دے جدے ماسن پیدا کردے وہ سولتا سر بیام اڈو کی اشتی توی دے اڈو کی نو پیدا کی اتر سن پیدا شوی
تاخد اسلام نه پیدا شو یعنی تسوین الله اشتکری د نشته الله اشتکری وس خو بیا یو انسان خوشتی کنه یو تاریخ اشتی یو تذکری اشتی یو اډوکه اشتی د دین مخ کی اولنی جون چې الله موږ لرا کو نه زمونږ سره تاریخ و نم تذکیره و نم اډوکه و هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا سره چا په سکی یادول نو اغه الله موږ پیدا کو نه الله دې ماته مثالونه بیان وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم اللوي ومثال من تبينكو عدوكي بن يزوركو ودا عدوكي بسوك بيرا جونديكي ودا عدوكي خبر يزر يزر شوي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة اي پیغمبر جواب الورك اقا رب بيداكي كم رب چاول پير بيداكي وهو بكل خلق عليم كم رب چې اول پیر د انسان پیدا کړی دی او ما کرب به په دویم پیر پیدا کړی کی وسګرانه خو نشته حالانکه زموږ د انسانانو په قانون کې په دویم پیر یو شی جوړول دا ولین نه اسانی اگر که الله ته اسان ګران نشته الله ته ټول کارونه اسان دي وزک الله وی افعینا بالخلق الاول بل هم في لبس من خلق جديد الله دوی په اول پیر منی چې ما پیدا کړی د کافران مشرکان دوی منی چې موږ الله پیدا کړی د دویم پیر نه منی چې په دویم پیر بمره پاسې نو الله وی افعینا بالخلق الاول ولې په دې اول پیر پیدا کولو سره زه ستړی شوی یم زه ستړی شوی خو نه یم چې منی چې اول پیر من الله پیدا کړی چې اول پر کوم الله پیدا کړی په دویم پر هغه پیدا کول به سي دي افعینا بالخلق الاول ول بدا اول پر پیدا کول سره الله وز استلی شوی مس نو دا به ناشنا منځري کله چې انسانان را پاسي او کله چې مخلوق را پاسي د الله تر په رواني دا غیر پر امام بخاری جدا یو باب راوړی چې هغه روان دي باب کیف الحشر باپ بیان دی کی چر خلق کو حشر بسن کی اذا اللہ مخیتا او پر روان در شنو کی ذکر کی پدی باب کی دو حدیث سن دی ابو وہ بیو مخ کی جو اولنے حدیث تے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وہ چی استب رجلان رجل من المسلمین ورجل من اليهود دو کسان وران شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په زمانه کې یو بل ته کنزلی وکړ او بدر دی ویلو پدی جګړه کې ډیر مخ کی لاو یو سڑے یہودی او بل مسلمان مدینہ کی یہودی مسیدو کا نو یو یہودی او بل مسلمانو دوانو پا جگڑے کی یو بل تدیر خبری اکڑی نو دی مسلمان و تووی والذی اصطفى محمدا علی العالمین قسم می دی پا آغا اللہ بانی چی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑے دی پا دی طول عالم باندی فقال اليهودي اغا يهودي وتي والذي اصطفى موسى على العالمين زمادي باغا اللبن قسمي چي موسى عليه السلام غورا كرده بيتو العالم باندي قال فغضب المسلم عند ذلك مسلمان دير غسشو بدي خبره فلطم وجه اليهودين اغا يهودي ليس بيرا وركرا فذهب اليهودي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم اغا يهودي لاربا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس فأخبره بما كان من أمره وأمر المسلم نطول قصة وتذكر كده چه زماو ده مسلمان پا منز كده خبر را غلي ونوستوه اگر ده دليل ده بده ماني چه زمان پیغمبر صلى الله عليه وسلم دير ده عدل و ده انصاف شخصيته چه يهود نصارى منافقان ده طول بده آغا خوالرات لو فیصله ده کده منلم ني چه ده پیغمبر پا حق ده خود دوتا پتاو چه ده سره رشتين ده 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 عزد و عناد و چه خواه تا پتر چرا سڑی رشتینه ده خو منی نه چه پیغمبر ده خو بیم خوال رازی پیسلی روڑی او زکه واقع دیسه مشهور ده و بیانیگی چه کرد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خواله اغا یو یهوده و منافق قرآن شیو ناغا منافق اغا یهودی ده منافق تاوی رازا فیسله بستا با پیغمبر بندیو کو چه تا سوی پیغمبر گنی رازا اغا و تی نا داغا پلانی کس خواله بلار جو منافق او تبلیات کو زکی چا منافق تا پتاو که دا پیغمبر خواله لارو ناکو حق فیصله که او دلتا با دی مسئله که پا حق دا یهودی دی حالاکه منافق پا ظایره که مسلمان دی خو خبیص دا نگواری چا دا پیغمبر لدی فیصله وارش
او دیس درته ویم ګوره دیس خلک شتي د فائدې د کې برینام مسلمانان چې خپل فیصله قران او حدیث نه واپس کی ګوره خمنې چې قران او حدیث حق دی خو چې کله مسله راشي وته راځي شریعت ته خبره واپس کو نه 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 بس کله به یو باندې جوړې کله بل ځکه چې د پتر شریعت کې زه پړ راځم نو ته کلمه د سی ویلې ده ته به شریعت ته فیصله ال وړي چې کله ته وړي او چې کله پړي بیا به نور قانونونو پسې ګرځي بیا به نورې فیصلې کې دا د کوم ځای ایمان دی او منافق وي نه اپلانی له ځو هغه وي هغه له نه ځو هغه یهودیو ته صحیح ده چې پیغمبر خو هلته نه ځي بیا ځو عمر بن خطاب پسې رضی الله عنه چې هغه په تاسو کې مشهور دی چې د عدل او انصاف والا دی تاسو ته عمر فاروق وایي ځیږ ځو به هغه پسې هغه بل منافق یاد کوي نه هلته به لاړ شو دغه وینه عمر بن خطاب خواله بس چې کله ورلو عمر بن خطاب سره کېنسو هغه څه مسله ده هغه یهودي وي چې زموږ دا مسله ده د ته مو پیغمبر خواله ځو دی وینه ځو دغه پلان یې یاد کو بیا ته مې د عمر خواله ځو چې نه دغه خواله ځو هغه پلان یې یاد کو هغه څه زله پیسې لکه بلار تور راوړ بازی کې منافق نه سر وو وي د مسلمان نه دی چې پیغمبر له مسله نه وړي د په ظاهر کې صرف مونږ ته اسلام خي د مسلمان نه دی د پیغمبر په مقابله کې منافقان ذکر کوي اوس دي چې د یهودي ته وګوره لاړ په چا پسې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې په خپلو مشرانو پسې نه دی تللی ګوره په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې لاړ د بعضو مسلمانانو د اسلام د تصویر غلط پیش کړی دی نن سبا پوه نه دي د اسلام نه پوه نه دي په قرآن او په حدیث باندې ولګیږي د اسلام وکالت به کوي نو تصویر غلط پیش کړی دی زمونږ دین خدا دی زمونږ پیغمبر دی دی چې یهود به دغه خواله تلو فیصله به ول وړه او کله چې د هجرت کیسه مونږ ذکر کول او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت کو نو دغه سره امانت یا امانتونه پراته وو د چا د مشرکان سره د دې چې په منځ کې دښمنی روانه ده ګوره ښه دیرش کاله دښمنی روانه ده او سره د دښمنۍ امانتونه به چا سره یې خوندو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې تاسو ته دا ویم چې د دین بر امانتداری چې تاسو سره بیان کوم چې دی وسلی سره د دشمنی او تاسو سره بیا په سیګ دی نو د سمره امین انسان د سمره امانتګر دی يهودي خپل خبر وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا غوته دا نصیحت وکړو وی اولنی خبر دای د کی چې لا تخیرونی علی موسی مسلمانانو ته دوی چې تاسو ما په موسی علیه السلام مه غوره کوئ اوس دلته زړه ته یو سوال راځي چې دا خو یقیني ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د موسی علیه السلام څه دی غوره دی که نه دی دی نو څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ما د موسی علیه السلام نه مه غوره کوئ د دې یو څو جوابونه اولنی جواب یې دا دی چې لا د دغه وخته پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا وحی نه و شوی چې ته غوره یې د موسی علیه السلام نه یو جواب دا دی بل مشهور جواب دا دی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عجزی ده پیغمبر چې غوره دی خو دا دغه عجزی ده وایي ما پې مه غوره کوئ دریم جواب دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دسې غوره کول مه کوئ چې خبره ته جنگ جګړو ته وځي که زه د موسی علیه السلام نه غوره یم خو صحیح دی چې غوره یم خو دسې به تاسو نه بیانوئ دا خبره چې خبره جګړې ته وځي هیڅ بل حدیث کې راځي چې پیغمبران ټول څه دي رونه دي میندې جدا دي او پلاری یو دی نو که پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوره دی د موسی علیه السلام نه خدای دا مطلب نه لري چې مونږ خبره جګړې ته وباسو او مونږ خبره وهلو ټکولو ته وباسو سبحان الله څومره ښایسته دین دی زمونږ ده د زمونږ پیغمبر د موسی علیه السلام ادب کوي ګوره او داغه احترام اتی غوره دی خوی ما بی ما غوره کوی دا زمان دا امت مشر دی سردار دی امت بم دا پا نقش قدم روانی زکا الحمدلله چر تا تاسو دا وری دلی چی مسلمانانو گستاخی کردی دا عیسی علیه سره چر تا مسلمانانو گستاخی کردی دا موسی علیه سره چر تا مسلمانانو گستاخی کردی دا یحیی دا زکریا دا عزیر علیه السلام نه او غوی لګی زمونږ د پیغمبر ګستاخی کوي
وجدار چې اوسره حق دین نشته ته مونږ سره حق دین دی مونږ د اغه سړی ګستاخی څنګه وکړو چې پیغمبر مونږ ته ما به مغورا کوي نو مونږ وسه ګستاخی وکړو مونږ به داګه انسان ګستاخی څنګه وکړو د عیسی علی السلام چې الله تذکرہ په قران کې کړی دی مونږ به د مریم علیه السلام ګستاخی څنګه کوو الله په قران کې د پاک زنانه و دا حق دین دی الحمدلله چې موږ یو پیغمبر ګستاخی نه کوو نه بی ادبی کوو بلکې د پیغمبرانو ګستاخی ته موږ د کفر په نظر ګورو او د یو پیغمبر نه انکار د ټول نه انکار دی لکه اوس کې چا دا وایي چې زه موسی علیه السلام نه منم ولیعذ بالله نو دی ټول نه مني نو چې ټول نه مني دی څه شو کافر شو ولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړه ګوره وایي فإن الناس يصعقون يوم القيامة کله چې د قیامت پر ورځ به د خلکو بیهوشي راشي که نه د شپېلۍ تذکره وشو فأكون في أول من يفيق نو زه به اولنی کس یم چې په هوش کې به راځم او د قبر نه به هم راوځي اولنی کس فإذا موسى باطش بجانب العرش نو چې زه وګورم موسی علیه السلام به د عرش غاړه نیولي ولاړ به وي فلا أدري أكان موسى في من صعق فأفاق قبلي أو كان ممن استثنى الله وزدا ما تبتنشتي چه موسى عليه السلام بني بيوشي راغلي وزمان مخي پهوش كي راغلي ده كان ده پا آغا كسانو كي ده چه قرآن كاللوي چه إلا من شاء الله مگر آغا سوك چه اللو غوري نو پاو كي يو موسى عليه السلام ده چه بده بني ده بيوشي ندر آغلي وزدا ما تبتنشتي دیس کې واهمه خبره پیغمبر سره علم الغیب نشتی دا به ښکلی دلیل دی ځکه چې ما ته دا پته نشتی چې موسی علیه السلام باندې بیهوشي راغلې ده زما نه مخکې په هوش کې راغلې دی که نه په ده باندې د سره بیهوشي نه ده راغلې اوس دا وایي ما ته پته نشتی بعضو علماو دا جواب ذکر کړی دی چې په موسی علیه السلام باندې دا بیهوشي ولې نه ده راغلې یو پیر به په دنیا کې راغلې ده او یا به لکه څنګه چې پیغمبر وایي چې بیهوشي پرې راغلی ده خو د پیغمبر نه مخکې په هوش کې راغلی دی نو د الله د عرش سره به ولاړ وي دې کې امام بخاري د شپېلۍ ته اشاره وکړه چې په هغې سره به خلک بیهوشه کیږي دا دویم حدیث هم په دقه معنی سره دی دا هم د ابوهریره رضی الله عنه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یصعق الناس حین یصعقون کله چې په خلکو باندې بیهوشي راشي ټول به بیهوشه شي فأكون أول من قام نزبا ولني كسم جرب أسم فإذا موسى آخذ بالعرش موسى عليه السلام بدأ عرش بخواك ولالي فما أدري أكان في من صعق وزدا ما تبطنشتي چي بدباني بيوشير أغلي دو كان أراغلي دي باب كم دغد واحد سنو نور دش بيلي ببارك خط تفصيل تير شوه دي چي أغتا سوا وريدو داغين بعد إمام بخاري باب روڑه دي باب يقبض الله الأرض يوم القيامة باپ بیان دی خبره کی چې د قیامت پر ورځ به الله د ځمکه ټول په خپل موټی کې راتاو کی يقبض الله الأرض يوم القيامة د قیامت پر ورځ به رب العالمین د ځمکه سکی ټول به په خپل موټی کې راټول کی او دی خبری تا اللہ اشاره پا قرآن کی کرده دی سوی رب العالمین وما قدر اللہ حق قدری اللہ وی دی خلقو دا اللہ دیسی قدر نده کرده لگا سنگ چی پکار او دا اللہ گیله دا دی خپلو بندگانو نه چی دوی زمان قدر پوره پوره نده کرده گور دمر عظیم رب دی والأرض جميعا قبضته يوم القيامة أو ده قيامت بروز بدا زمك طول ده الله بو يوموتي كي والسماوات مطويات بيميني أو ده اسمانو ده طول ده خفل خيل اسنرا تاو كري ده بقيامت تنجدي كي كي والله بو هر سبان ده قادر جي كم رب چي دا وسی منگا دنیای نو دا تعجب کلار شو دا اللہ دا عظمت را تا پزرکی زیتی گی او دا اللہ دی زور تو گرو دی طاقت تو گرو سن اشنا دنیای پیدا کرده اگر رب تا سگرانه نده چی دا بیا ختمه کی
او هغه رب ته داسې ګرانه نه ده چې هغه دا ټول په یو موټی کې راتاو کړي. حدیث کې راځي چې الله سبحانه وتعالی به دا ونې په یو ګوته کې کی او دا انسانان او مخلوق په بله ګوته کې او دا اوبه او دا خاوره په بله ګوته کې او ځمکې او اسمانونه او بیا به الله داسې وخوځوي انا الملک زه باچا یمه څه شروع دنیا هغه باچایان ټول. امام بخاری اوس دې ته اشاره کوي مخکې د شپېلۍ تذکره ذکر کړې ده د هغې سره دا خبره مناسب ده د قیامت یو حال بیانوي چې د قیامت په حالاتو کې یو حال دا دی چې الله رب العزت به دا ځمکه په یو موټی کې راټوله کړي او د اسمانونه به د خپل لاس نه راتاو کړي. حدیث راوړی د ابو هریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یقبض الله الارض الله به دا ځمکه په یو موټی کې راونیسي ويطوي السماء بيمينه او دا اسمانونه به د خپل ښي لاس نه راتاو کړي. ثم يقول انا الملك بیا به الله وي زه باچا یمه اين ملوك الارض هغه د ځمکې هغه باچایان څه شو د ځمکې باچایان الله وي څه شو چې غټې غټې دعوې کولې او ځکه د ځمکې چې څومره باچایان دي دې ټولو باچایي عارضي ده موږ په خپلو سترګو لیدلي څومره باچایان تلي دي او په خاورو کې پراته دي چې د هغوی هم یو وخت کې یو نوم و او ډېر باچایان هم پکې داسې لیدلي ډېر وزیر اعظمان هم داسې لیدلي دي چې هغوی په یو وخت کې په یو غټه کرسۍ باندې ناست وو اوس د عوامو په منځ کې ګرځي را ګرځي څوک یې په څه کې حسابوي هم نه بلکې که تاسو لیدلي بعض ملکونو کې او زموږ په دې ملک کې هم داسې شوي دي چې یو سړی وزیر اعظم دی او د هغه غټه روره دبدبه ده او روب دی او کته او بره او ټول خلک ورته کینی پاسي او بیا وزیراعظم نه ختم شو. بعضو ټیمونو کې به خلکو د پیزارو ګزار کړی دی دیم یو وخت کې طاقت و زور و نن د پیزار ګزار په هغه باندې کی نو د دنیا دا باچایي دا ټوله وختي طور باچایي د دې مخلوقاتو ده که زما او تا سره څه ځمکه ده څه جیداد دی موږ یې باچایان یو موږ یې مشران یو دا هم وختي طور ده یو څو ورځې بعد دا زموږ نه پاتې ده. همیشه باچایي مطلق باچایي هغه د رب العالمین دی چې هیڅ نه و الله و هیڅ نه و الله و او بیا الله دا هر څه پیدا کړو دا هر څه د هغه دي ولله میراث السماوات والارض او بیا میراث هم چاته پاتې دی ټول الله ته پاتې دی. الله و څه نه و او دا هر څه به ختم شي الله به الله به نو دا هر څه پاتې کېدونکي هغه ته دي نو هغه باچا رب هغه طاقتور رب د ځمکې او اسمانونو دا هر څه به داسې وخوځي اين ملوک الدنيا دنیا هغه باچایان څه شو هغه ټې غټې خبرې به یې کولې هغه چې وي چې دنیا په موږ ودانه د هغه څه شو د زور خبرې چې به یې کولې هغه څه شو او ځکه یې روایت کې راځي چې کله اسرافیل علیه السلام شپېلۍ ووي او دا خلک ټول مړه شي ختم شي نو صرف به الله یې او اسرافیل علیه السلام وي نو بیا به الله تپوس وکړي وایي څوک شتي نو هغه به ورته یا الله ستا دا کمزوری بنده دی او تاسو یې بیا به الله امر وکړي نو اسرافیل علیه السلام به مړ شي هغه شپېلۍ والا به مړ شي نو بیا به الله آواز وکړي لمن الملك اليوم نن ورځ باچایي د چا ده وي اين ملوك الدنيا اين ابناء الملوك اين الجبابره چې شو هغه باچایان چې شو د باچایانو هغه اولاد چې شو هغه زورور هغه متکبر خلک د هغوی هغه زور چې شو د هغوی هغه اولاد چې شو هغوی پخپله چې شو هیڅوک به د آواز ورکولو نه الله بخبل زال الجواب وركي لله الواحد القهار نن باچاي يك يوازي ده زورور الله ده نور ده ايچه سره باچاي ده ده غينا بعد حدیث سره وده ده دير ناشنا حدیث ده او ما تخكاري چه ما ترشيوي جمعي پا ورز باني بيان کرده و منك چه کلا ده خبر بيان اوله چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم زينو که خان دلیده دی حدیث کې ابو سعید الخدری رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده تا
تكون الأرض يوم القيامة خبزة واحدة دا زمك بدا قيامت بورس دي سي شي لك يو روتي يو دودي يتكفأها الجبار بيده الله اغا جبار ذات بي پخبل لاس علي رالي كما يكفو أحدكم خبزته في السفر لكن سنجي يو سڑيتا سكي لجي وسفر كي زان لپا تنور كي دودي آلي رالي ندقشان برب العالمين دازمك آلي رالي او الله قادر دي پهر سبان دي وما ذلك على الله بعزيز او دا الله تسقرانا ناجا نزلا لأهل الجنة او بيابا پا دقي روطي سر الله دا جنتيانو ميل مستياكي فأتى رجل من اليهود فيهود كي يوصلي راغي دب پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوالة ويبارك الرحمن عليك يا أبا القاسم اي أبو القاسم صلى الله عليه وسلم رحمن دي بتاباني بركتون روري ألا أخبرك بنزول أهل الجنة يوم القيامة دا قيامت بورد دا جنتيان وميل مستيارة تونا خيامة جاء الله بغويل السور كي يعني دا توراتنا يهو يهودي دي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ بیان کا کرنے سے وَتَكُونُ الْأَرْضُ خُبْزَةً وَاحِدَةً دا زمکہ با اللہ ٹولا یو ڈوڑے کی ختم بشی دا زمکہ دی پا زیبانے وبل زمکہ يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ دا زمکہ با بدلشی دی پا زیبانے وبل زمکہ رائش اوار زمک لا ترا فیها عوجا ولا امتا ازمك بدي سي اواري كنا چه بدي كي بس جوروالي يا دنگوالي دا زيل ورده دا دنگ ده دا چيت ده دا جورده دا قصه وبكي ني نو ازمك صفا اگر كده مسئله كده علماء اختلاف ته بعض علماء وچه ازمك با دقی صفات پر بدل شي كنا دا ازمك با طول بدل شي خکاري خود نصوص لدي سي جل ازمك با طول اللہ بدل او کم رب چل ازمك اول پر پیدا کرده دن آغت بدلول سي گران خوندی دی یا دا اسمانو نے پیدا کری دی ناغت بدلول سے گران خوندی دی او دا فائدہ چی کل اللہ دا ازمک بدلی دا خلق بکم جی کی نیرویت کی دی سراغری دی چی دا خلق با پاگٹیم کی پیو تیارے کی دا پول سرات نمخ کی یعنی پول سرات تا بنیج دی اللہ رب العزت با تیارہ راولی پدے مخلوق باندی پاک تیاری کی بداخلے کی اور ازمکہ وہ بھی بدلش نو دا دا غیر روایت کی دی مسئلی جواب شدی الحمدللہ کلے چی یہودی دا خبر اکڑا یعنی یہودی دا خبر کولا وی ازمکہ با سشی یہو روٹی شد قیامت پورس وی فنظر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الینا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتو کتو ابو سعید الخدری وی ثم ضحک حتی بدت نواجیده او بے وخان دل تردی چگا خون اخکارش یعنی مطلب اشارہ دے چاہ غمہ چرے تکڑے ہو خوشحالی سی سڑے کر یعنی خبر تصدیق خڑیر شو چی دا خبر گور تورات کم شتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے نیوی ندے کڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تجی کم رب بین کڑی دا وما قرب موسیٰ علیہ السلام تو بین کڑی ہو ناغی یہودیم دا خبر اکڑا بیاغ دوی الا اخبروک بی ادامہم وی دا جنتیانو انگولی او سالن داغی ببارکی لتوانے اما قال وی وی ادامهم بالام و نون داغو انگولی با بالامی و نون بی ما ذکر کرو بالام و نون ستا ہو نون مئیتا ہو او بالام ستا ہو غیتا ہو نا دل تصرف بالام و نون دے مخی خبر لانے دن شیر اب اورس طرح ازی روایت کی قالو وما هذا صحابہ کرام وی رسول اللہ نون خمالون دے چی نون مئیتا وی لکی و بالام وی بالام ثور غیتا وی دا گورے دا جنتیانو میل مستیادا چی دا با دا رحمان دا طرف نکی گی دا دین بعد کبی جنتیان سخوری دا اگوی خپل دا گدے خو اولنی میل مستیاد بتالا سوک کی اگر با اللہ کی اللہ زمان طول و نصیب کی
نو ده الله ده تربنا من المسجد بالام ونون يأكل من زائدة كبدهما 70,000 بيادة دي غوي أو دي مهيدة ينشي ده دي سري ولغن تكي تكري ده چربي پا شكل كي أو باز خلقو تا جگر بچه موي ده قيني سر جوخته دا سی ناشنا اینه با پی اللہ خوری چی صرف دغا ٹکڑا دا دا اینی سر چی دا ولگون تکیره دا با یواز یو یازر کسان خوری او یازر کسان با دا خوری دا ملمستیا دا نزولا من غفور الرحیم ملمستیا دا دا مهربان رب دا طرفن دا جنتیان دا پارا دا حدیث دی دا پارا ذکر کو باب عنوان سدی مسئلہ سر اوانا دا اللہ بدا زمکہ یو موٹی کی راٹولے کی نو دلتے دا حدیث رہو سمت کب شو دی حدیث رہو دلی باب سمونا سبت شو یعنی زمکہ با یقبض اللہ الارض اللہ بدا زمکہ یو موٹی کی راونی سی نو دلتے وضاحت کو چی بیاب پلاس کی آڑی راڑی او دا غین با روٹی جوڑے کی چی باقی با مل مستیہ کی گی دا جنتیان دریم روایت یا دریم روایت پا دی باب کی آگا دا دی دا سہل بن سعد رضی اللہ عنہ وی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر وری دلی دا یحشر الناس یوم القیامت علی ارض بیضاء عفرا دا قیامت پورو چی با اللہ دا خلق بکا مزمک را جمکی کنا او حشر ببی کی او دا حشر بارکی تفصیل پر روان درس کر روان دی دی پسی باب دی باب ان کیف الحشر دا خلق با اللہ تا سنگ مخامخ کی او پس طریقہ با دا خلق روانی دا اللہ مخیلہ اٹول تفصیل برازی او زمکہ دا محشر اگر کم ہے دا اگر دا شام زمکہ دا دا عوام پا منز کی چی مشہور دا چی دا دا عرفات زمکہ دا نو دا بدلیل خبر دا دا ارد محشر چھو تولے کی گی چھ خلق با پیرا جمکڑے کی گی اگر دا شام زمکہ دا دا خلق چھ کل اللہ تا مخامق شنو پا دیسی زمکہ با دوی حشر کی گی آل تا زمکہ بدل شو کر دا زمکہ با دیسی تک سپینا عفرا سروالی تمائیلا عفرا چھ تک سپینی خو سروالی پا کیمی کا قرصت نقی لکا دا صفا وڑو دوڑی میدو وڑا داگه نیچی روٹی پخی کنی روٹی سی تک کسپینی و سروالی بکی گنی سروالی بکی وی دگشان بدا زمکا رب العالمین بدلے کی تک کسپین زمکا بی اور سرو بکی سی سروالی بی حدیث را دا باب ختم شو دا بل باب پر روان درس کی شورکوز کی جابی تفصیلی دا ہو بی کہ حدیثو نم دیری خود دیر ناشنا باب کیف الحشر سنگ بدا خلق اللہ ترا جمع کی گی طول ملگرو تنسیت تا دے رونو خیندو تا چی دا ناشنا حالات پا موتا بندی را روان دی نن یا سبا زمان استاد تک دے دے دنیا مخی منگ سر حدیث تیر شو چی باندہ چین براتلو پیغمبر تبیوی قیامت بکلے ناغب برسی جواب برکو کچر کما شون بناسو نو پیغمبر ویوی کدے بودھا والی تا ورسی دو پتا سو طولو با قیامت را گلے دا آگا قیامت نمخی و مبانی قیامت بل دا مرگ را گلی دا مرگم یو قیامت تی نو مبانی دا سخت حالات را روان دی دا اللہ تا مخی کی ددی اللہ تا ودری ددی دا حساب کتاب و رز دا اعمالو تا کتدی منگ سکڑی دی سندی کڑی دا غیر پار دا زلد کومی نتا اس تا نصیحت تا چی تیارے ہو کئی او پل رسید کی سجمع کئی پل اکاونٹ کی سجمع کئی سرے جی کوشش کی محنت کی عرصہ ازدہ کولیش ابلو جو ملگری نے خبر شنلتا منگ سا اکثر درسونی کی ناسی ننکہ سے نیر آگا لے اندی طرف تناسی او خد دام نیچی یعنی داسی مدرسو کی پاتی شوی جامعات لیتا درسونی کیوتا اللہ ہی دیتو ابلو جیسے خبرو کی تک راگا نو سلور سی پاری موی یا دی کڑی دو آگان را تکو چی مخ کی پورک سرے دی چی خک کاروبار کے او خم مصروف کاروبار او آگا
ویما سلور سپاری یادی کری جی کچر تم اللہ عزیز اللہ سو بخ او نور ویما کی یادو ملی گیا نسے محنت تو کی کوشش کی پدی آواز کار نکی گیا تو صرف مانزت اپراتے او دا غمونس حالوں ما تم معلوم دو تاسو تم معلوم دی چی باغ مانزے کی زمان کے سمرہ خوشو دا سمرہ جزید دا سمرہ جڑا دا او سمرہ پا شوق سرکو اگم منگتا پاتا دا نسو کی دا خیرت تا پارا مخ کی دینا چی بیا ال تارمانو نکوی اللہ سبحانه وتعالی منگ باندی آگا حالات آسان کی اور اللہ سبحانه وتعالی منگ دنیا و دا خیرت تا سختنا پا آمن و آمان کی ساتھی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.